السلام علیکم په نننۍ ویډیو کې به موږ د کلاس 10th میتھس ایکسرسایز 3.4 کوېسچن نمبر 5 سالو کوو. کوېسچن نمبر 5 سټیټمنټ دی چې prove that each term in this fraction لکه دې friction کې چې کوم term هم دی لکه x plus y divided by a plus b y plus z divided by c b plus c and z plus x divided by c plus a دا ټول چې کوم دي خپل منځ کې equal دي او دا چې کوم هر ټرم دی دا equal دی د x plus y plus z divided by a plus b plus c. ټیک ده کنه؟ دا پروف کوو. نو موږ دلته کې سٹارټ کوو. پروف given موږ سره دی given دی چې دا x plus y divided by a plus b دا equal دی y plus z divided by b plus c اور دا به equal دی z plus x divided by c plus a. موږ به ویو چې is equal to k. دا ټول چې کوم دي د k برابر دي. لیټ سي مطلب دا k چې کوم دی دا وته ما ځان نه ویو ځکه چې زه استعمالوم k میتھډ. نو چې کله دا ټول فریکشن خپل منځ کې equal دی او دا به د k برابر دي د دې دا مطلب دی چې دا هر ټرم د k برابر دی. نو زه به دلته کې ولیکم چې this implies that x plus y divided by a plus b is equal to k or b double y plus z divided by b plus c is equal to k or similarly that third one z plus x divided by c plus a is equal to k. اوس د دې یو چې کوم پیلنې پارت دی موږ سره دا b plus a دواړو سایډونو ته ملټیپلای کوي نو دا به داسې راشي چې x plus y is equal to k time a plus b. Similarly دا چې کوم بل ټرم دی دا یو دې به b plus c both side multiply نو دا موږ سره راشي y plus z is equal to b plus c time k time b plus c او similarly دلته به c plus a multiply کوو په دواړو سایډونو ته نو دا به داسې راشي چې z plus x is equal to k time c plus a. نو دا درې ایکویشن موږ سره راغلي 1 2 3 نو دا درې ونه موږ خپل منځ کې اډ کو څه وکړو اډینګ. نو ګوره د دې به لیفت سره اډ کوئ رائټ سایډ به رائټ سره اډ کوئ نو x پلس y به دی y پلس z او x z پلس x سره پلس کوئ. دلته لیکم x پلس y پلس z د دې سره ما دا یو پلس کو ټیک ده کنه بیا ورسره دا پلس کوم دا x پلس چې کوم z دی چې زه کله دا پلس کوم نو دلته کې به ولیکم پلس z پلس x is equal to دا وګوره اوس به رائټ سایډونه ټولو پلس کوم یعنی k a plus b b plus دا بل رائټ سایډ k b plus c b plus b د اخیرنی رائټ سایډ k c plus a. ټیک دی جی. نو ګوره یو x دا دی یو x دا دی دا به شي 2x y او پلس y دا به شي 2y او z plus z دا به شي 2z is equal to دې کې زیل داسې لیکلی شم چې کې اے پلس کې بي دا کې دواړو سایډونو ته ملټیپلای کوم دواړو ته دې ته ملټیپلای کوم او دا کې دی بي ته ملټیپلای کوم نو دا به راشي کې اے پلس کې بي بیا پلس دا کې به سیمیلرلی زه دلته ملټیپلای کوم بي سره او سی سره کې بي پلس کې سی سیمیلرلی دا پلس او بیا به دا کې دی سی سره ملټیپلای کوم او دی اے سره به ملټیپلای کوم نو کې سی پلس کې اے نو د دې سایډ طرف به زه فلحال نه چېړم یا د دې نه زه 2 کامن اخیستی شم دې ټولو کې شته نو 2 په x پلس y پلس z از اکول ټو که تاسو سوچ وکړئ په دې ټولو کې د رائټ سایډ ته چې کوم سم سیزونه دي په دې ټولو کې ګوره کې شته نو دا کې به زه بهر کړم a او دا به داسې راشي a پلس b پلس b پلس c پلس c پلس a لکه چې کې ته کامن واخلم نو a به راشي b به راشي بیا بل b c او دا c او بیا کې ټیک ده کنه. نو فاینلی 2x plus y plus z دا به موږ سره ایکول راشي د څه ګوره کې خو موږ کامن ایستلی 2a یو a دا دی یو a دا دی نو دا 2a شو سیمیلرلی b پلس b نه به 2b راشي b او 2b پلس c پلس c نه به
ټو سی راشي. ها اوس ګورئ دا خو په خپل ځای ده که نه چې 2 ټایم ایکس پلس وای پلس زیډ از اکول ټو دې کې هم 2 کامن دی نو دا 2 به تیزه به کامن واخلم پاتې به شي a پلس بی پلس سی ټیک ده که نه او دا به زه ډیوایډ کړم ډیوایډ both side by 2 ټایم a پلس b پلس c ځکه چې زه معلوموم دا کې چې دا کې څه برابر دی نو کې چې معلوموم دا نور ټرمونه به ختموم ټیک ده که نه ښه زه اوس دا بوت سایډ ډیوایډ کوم نو ګوره دې سایډ اول لیکم 2 ټایم ایکس پلس وای پلس زیډ divided by 2 time a plus b plus c is equal to sabarashi 2 time k a plus b plus c divided by 2 time a plus b plus c نو دا 2 او دا 2 به کینسل شي سیملرلی دا 2 او دا 2 او دلته کې به دا a plus b plus c دی a plus b plus c سره کینسل شي او موږ سره به داسې راشي چې k is equal to x plus y plus z divided by a plus b plus c نو دا موږ سره د k ویلیو رااله او دلته کې ګوره ګیون موږ ته رسیدي ګیون هم دا دی چې دا سایډ هم د k برابر دی دا فرکشن هم د k دی او دا فرکشن هم د k برابر دی نو دې لکه زه ایکویشن ورکړم 1 2 او 3 نو زه دلته کې لاندې لیکلی شم چې دا فرکشن هم د کې برابر دی دا یو ځکه چې تاسو دلته وګورئ x پلس وای ډیوایډ بای a پلس b از اکول ټو k خو که k په ځای زه دا ولیکم نو دا به هم د دې برابر شي سیملرلی دا ټرم هم د دې برابر دی دا ټرم هم د دې برابر دی نو کوم شیز چې موږ ته پروف کولو هغه موږ پروف کو او دلته موږ ولیکل فروټ